بیګا روښانه وه د لمر نه د سپوږمۍ لمنه راخوره کړې وه په ځان د پنځلسۍ لمنه او شنه سره لمن د غمیدار کمیس په شپول کې بنده سپوږمۍ هم ځان له جوړه کړې وه کوچۍ لمنه او نور رسېدلی دی تر اوجه ستا د مخ انتظار که چېرته واړوله باد ستا له خولګۍ لمنه او بې حیا پیغلې د عینه کې ځان ته وګوري لږ ولې یې لنډه کړله خپله افغانۍ لمنه بې حیا پیغلې د عینه کې ځان ته وګوري لږ ولې یې لنډه کړله خپله افغانۍ لمنه او زما کوچۍ زما ابۍ ما ته نارې کړې ویلې هلکۍ زر شه اړوه زر د کېږدۍ لمنه او د لمونځ نه وروسته د جومات ملا دعا کې وویل خدایه کړي یار ته د پښتون د خپلواکۍ لمنه خدایه کړي یار ته د پښتون د خپلواکۍ لمنه کروړ بابا په لیکه به یو نظم و البته ژوندون ته به یو ځل ویلی و بیا تاسو سره شریکوم هغه درد چې د پښتون په ژبه تیر شو د پیغور شو که پښتون هر څومره ډېر شو او خوشحال خان کپن په غاړه راوتلی د مغول زړونه یې پرې کړل په نشتر د اجمل د غیرت چغې را ژوندۍ شوې هی نارې د پښتون په خور ټبر ځواني مرګه انقلاب په دې لار تیر شو د پیغور شو که پښتون هر څومره ډېر شو هغه درد چې د پښتون په ژبه تیر شو کرامت د درویزه خل کم شوی نه کوترې په مزار د مهترلام شته د اډې صاحب طالبان دي خوبولي نه پچیر مولا ته هغه احترام شته له ختیځه تر لویدیځ د لمر په څیر شو د پیغور شو که پښتون هر څومره ډېر شو هغه درد چې د پښتون په ژبه تیر شو داسې قوم به د دې ځمکې پر مخ نه وي چې عمر وي 1500 کلونه او لاستنه کې سروی اچولی نه شي او رواج وي خنجرې او ټوپکونه وږی تږی د خپل ورور په غوښو سیر شو د پیغور شو که پښتون هر څومره ډېر شو هغه درد چې د پښتون په ژبه تیر شو ربه کروړ بابا ته و جنت ورکړي پر دعا چې پښتون نسل مې ډېر کې سدوزیه او احمدزیه او دولتزیه خدای ونه ویل چې راتلونکي ته یې خیر کړي ډېر شو خو بیا یو بل ته بدخیر شو د پیغور شو که پښتون هر څومره ډېر شو هغه درد چې د پښتون په ژبه تیر شو سلیمان خیل نیازی مومندی سبزی خدی حسن خیل او تراخیل وتخیل لننګه تر شینوار او پردی او ملاګوري خو ګاڼي صافي سحاق لودیان تر څنګه کافیه ردیب تمام په سواد منیر شو د پیغور شو که پښتون هر څومره ډېر شو هغه درد چې د پښتون په ژبه ډېر شو او د لزاک بنګخ مروت که بنوسی دي بلا واخلم د مسود واڅکزیو له داوړ اندړ وردک ټغر بابرو له تړي ګربز زدران منګل زازیو دومره لوی قوم څنګه یو د بل نه هیر شو د پیغور شو که پښتون هر څومره ډېر شو هغه درد چې د پښتون په ژبه